سلامونه جوړ په خیر د الله سبحانه و تعالی سلامتی رحمت او برکت پر تاسو وي. د روژې ځانګړې خپرونه ده او کوربه مو زه احمد شکیب احمدی یم. د خپرونه مو په درې برخو ویشلې ده. لومړۍ برخه یې روژه او صحت ده، دومه برخه یې بیا ستاسو پوښتنې دي چې اسلامي ځوابونه به ورته مفتي صاحب ورکوي، او درېیمې برخه کې د صحابه او تر ټولو ښکلې کیسې لرو چې د روژې اړوند به اوسي. په لومړۍ برخه کې یو حدیث شریف راپه یاد شو. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایي چې که چیرته په کوم خار ځمکه یا ځای کې طاعون لګیږي، که تاسو پکې یاست د باندې مو وځئ، او که چیرته تاسو د باندې یې دننه مو ورځئ. د دې تر څنګ یوه بله موضوع هم ډیره جدي ده، دا ځکه باید ووایم چې ډیری علما وایي چې تاسو باید مسجد ته راشئ، اما برعکس حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې که چیرته شدید بارانی، د دې په ځای چې تاسو مساجدو ته راشئ په خپلو کورونو کې لمونځ وکئ، ځکه چې شدید بارانی خطر یې چې کیدای شي د چا پخه وښویږي، یا کیدای شي مریض شي، یا کیدای شي د حده ډیر لوند شي. نو ویلی دي چې په کورونو کې لمونځ وکئ. اوس خو د کورونا ناروغي ده، یوه نړیواله وبا ده، نو د اقل په کار ده چې د قرنطین اصول پر ځای شي. د همدې موضوع اړوند راسره نن په خپرونه کې آغلی نسرین اوریاخیل ده. د دې تر څنګ چې ډاکټره ده، مهمه مسله دا ده او زموږ نیکمرغي دا ده چې د افغانستان د طبي شورا مشره هم ده. ښه راغلی، په خیر راغلی. ډېره مننه. زه هم خپل سلامونه تاسې ته او د افغانستان ټولو وګړو ته وړاندې کوم. کور مو ودان. آغلی نسرین اوریاخیل، تاسو په دواړو برخو کې چې د تجربه لرئ، هم که چیرته صحي اړخ نه وګورئ ډاکټره یاست، او که چیرته د صلاحیت له اړخ نه وګورئ د افغانستان د طبي شورا چې تر ډیره حده پورې د ناروغانو حق ته پام کوي مشره یاست، پیغام مو څه دی خلکو لپاره؟ د فعلي شرایطو لپاره، د کرونا د حالت لپاره فقط خلکو ته دا پیام لرم چې اول خپله روحیه ډیره پیاوړې وساتي، او له د سټرس او ډیر تشویش نه ځان وژغوري، او په خدای تکیه وکړي. او دویمه دا چې هغه توصیه، هغه راهنمودونه چې د عامې روغتیا وزارت خلکو ته وړاندې کړي، لطفا دې هغه تعقیب کړي. خپلو کورو کې دې پاتې سي، خپل لاسونه دې ښه پریمینځي په صابون باندې، او هغه ټولې توصیې چې دي هغه مراد کړي، انشاءالله دوی به په امان کې اوسي. دقیق. د کرونا د ناروغۍ د مخنیوي لپاره بیړنۍ یوه کمیټه جوړه شوه چې تاسو یې غړي یاست. بله. په دې کمیټې کې څه روان دي؟ د افغانستان د خلکو لپاره په ځانګړي ډول پروژه کې پلانونه څه دي؟ دا کمیټه د جمهور رئیس دویم معاون صاحب له طریقه د استاد دانش په رهبری باندې مخکیزي، او دې کې مختلف سکتورونه، هغه سکتورونه چې سهم لري د کرونا د محو او د وقایع او همدارنګه د خلکو د خدمت ګذاري لپاره، هغه په دې کې شامل دي. دوی یو پلان لري چې پلان یې جوړ کړ، او د خپل د پلان په اساس باندې دوی مخکیزي. د روژې لپاره مطمئنا د حج او اوقاف وزارت او د منګه محترمه د علما او شورا حتما تر اوسه پورې لا تصمیم نه دی نیولی، منګه بله غونډه تر اوسه نه ده کړې. حتما په دې مورد کې یوه اجنډا سته، ځکه چې روژه په یو حساب خو صحت ته واقعا ډېره مفیده ده، چې دا منګه ټولو ته څرګنده ده. اما اوس په دې شرایطو کې چې یو څه مشکلات دي، چې خلک کورو کې ناست دي، اکثرا فقیر خلک دي، او خپل سوء تغذیه، خپل فقر یو لامل دی هغه نه ده چې کرونا ډیر شدت مومي. د هغې دپاره حتما دا اجنډا لرو. زه هیله لرم چې په دې هفته کې موږ دا غونډه ولرو، او په دې مورد کې به یو څه فیصلې د مرتبطو ادارو لخوا حتما کیږي. آقای اوریاخیل، دا هم یوه اساسي موضوع ده چې علما د کرونا پر ضد تبلیغ کې پراخه ونډه لري. څومره مو د کرونا ضد کمپاینونه د علماو پر مټ کیږي؟ مطمئنا علما تل د یو اسلامي ټولنې مخصوصا د افغانستان لپاره یو ښه رهبریت ده، او موږ ټول د هغه تعقیب کوو. خوشبختانه په دغه کمیټه کې چې د کرونا په ضد د اضطرار کمیټه ده، هغه کې د حج او اوقافو ځینې وخت وزیر صاحب او ځینې وخت معین صاحب تشریف راوړي، هغوی ډیر زیات کارونه کړي دي. تر اوسه پورې د جمعې د لمونځ خطبې جوړې کړي، په اول کې
پسته بیا دوا پاشیکان په مساجدو کې شروع کړي ام دارنګ دوی ډیر زیات تبلیغات کوي د دې لپاره چې موږ څنګه مخنیوي وکړو تاسو په تلویزیونو کې ګوري د موږ ټول علما هسې نه دي ځینې علما که هغه تبلیغ کوي شاید خبر ونه اوسیږي زه هیله لرم دغه عامه پوهاوی چې د مختلفو طریقو نه کیږي یو طریقه یې د حج او اوقافو محترم وزارت ده چې هغه علما چې تر اوسه پورې نه پوهیږي زه مطمئنه یم ډیر زیات علما اوس پوهیږي او په دې کې همکار دي او د افغاني ټولنه ترې منندویه ده اما یو تعداد چې نه پوهیږي زه هیله لرم چې پس له دې خپل هغه مفکورې ته تغییر ورکړي کرونا مسلمان و کافر نپیژنی، کرونا شاه و گدا نپیژنی، کرونا مریض و ډاکټر نپیژنی، هر څوک نیسی. دغه لپاره هیڅ سرحد نه لري، نو زه هیله لرم چې هغه څوک چې تر اوسه پورې منفي تبلیغات کوي، هغوی هم دغه روان سره یو ځای سي او د خلکو د خوندیتوب لپاره کار وکړي. کور مودن، د وروستۍ پوښتنې په پار دا چې د افغانستان طبي شورا هم ډاکټران ساری او هم ناروغان دلی. او تر ډیره حده پورې سارون کې شورا ده. مهم میکړنې به مو په دغه اساسي شرایطو کې څه وي؟ مطمئنا د موږ وظیفه اوس د هغه نه پراخه ده چې د موږ ماموریت و اوس په صحي سکتور کې دا نه ده چې زه څوک یم او ته څوک یې. ټول باید لاس یو بل ته ورکړو، د عامې روغتیا وزارت سره، خپل حکومت سره، خپلو خلکو سره، او هغه څه شی چې د موږ په اختیار کې دي هغه باید سپمان وکړو. د افغانستان طبي شورا مطمئنه دوه غټې وظیفې لري چې د مریضانو مسؤلیت او د کارکنانو د طبي کارکنانو د حقوقو خوندیتوب ده. موږ په دواړو برخو کې ډیر زیات فعالیتونه تر اوسه پورې کړي، ځینې فعالیتونه هم جلا کړي، ځینې فعالیتونه هم یو ځای د عامې روغتیا وزارت سره کړي دي چې بیلګې ډیرې زیاتې دي چې اوس ما سره لس نسته. اما یو لږه نه د خپله د صحي کارکنانو د مسؤلیت لپاره مخصوصا هغه کارکنان چې په د کرونا په سرویسو کې کار کوي د هغو لپاره د امتیازاتو د طرحې پیشنهاد و چې موږ د افغانستان د دولت رهبري ته وړاندې کړه، البته د عامې روغتیا سره یو ځای. صحیح. او خوشبختانه زه مننه کوم د جمهور رئیس نه چې په کابینه کې دا د موږ ته دا حق را چې مطرحې کړو او بلاغه منظور څه چې اوس ډېر یو ښه امتیازات لري هم په هغه کې چې پس له کرونا او بعد له کرونا نه دوی څه امتیازات لري دا ټول پکې تثبیت شوي دي. همدارنګه د هغه کارکنانو چې په شفخانو کې معاینه خانو کې کار کوي همدا اوس موږ طرحه موږ او د عامې روغتیا وزارت یوه طرحه جوړه کړه هغه هم ریاست جمهوري ته لیږلې ده. زه هیله لرم چې هغې باندې ډېر مضبوط او سم تصمیم ونیول شي چې زموږ هغه مسلکان چې په ټولو ځایو کې کار کوي او واقعا د اول خط د کرونا په ضد سپایان دي همدا اوس او دفاع کوي له خلکو نه په هغه کې هم ډیر زیات پیشرفت وسي چې همدا اوس هم څه وای اما د ما په فکر دا تر اوسه لا بسنده نه ده باید ډیر سي. کور مو ودان ژوندي اوسئ مننه له دې چې راغلی الله مو جنتی کا. په لومړۍ برخه کې مو په ډیرو لنډو ټکو کې د کرونا اړوند مهم مسایل واورېده اما دا موضوع دلته نه ختمو بلکې په دومه برخه کې مفتي صاحب رازی د اسلام له اړخه راته وایي چې څنګه کولی شو د کرونا پر ضد مبارزه وکړو. د مخلو بیرته راګرځو. خراغ لاس او په دومه برخه کې را سره محترم مفتي صاحب عبدالرحمن عابد ده. پښتنه به مور سره خبر کوم په پیل کې خلاق لاس مشره ولې ترڅنګ غواړم دغه پښتنه وکم چې مونږ څو برخې لرو. لومړی د میرمنو موضوع چې مونږ د سیاړ خنم په بحث وکړه ولې باید میاشتنی عادت کې و میرمنه روژه وخوري او قضایی بیرته په کوم اساس باید راوړي او هغه مورکۍ چې شودې ورکوي باید روژه وخوري او کنه د دین له اړخه غواړو په تفصیل سره بحث پې وکړو. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه وبعد قال النبي صلى الله عليه وسلم
إن الله وضع عن المسافر الصوم وشطر الصلاة وعن الحبلة والمرضع الصوم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. زه بخبل نوبت سره محترم استاد شکیب جان تاسو ته د مدد تلویزیون ټول درنو قدر من لريونکو ته اوریدونکو ته سلام او احترامات وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته. اول سر کې وګورو چې الله جل جلاله چې د شریعت څومره احکام را لېږلي دي، دا د انسان د تهذیب، پرورش، پالنې او تربیې په خاطر دي، نه دې دپاره چې انسان تعجیز کړي، انسان په مشقت کې واچوي. که روژه ده، که مون دی، که زکات دی، که حج دی، که جهاد دی، که څومره عبادت دی، کوم چې هغه اساسي او ضروري عبادت دی، په دې ټولو کې اسلامي شریعت د انسان د وس او د توان مطابق هغې ته احکام رالیږي. لا یکلف الله نفسا الا وسعها، لیس علی الاعمى حرج، مختلف ځایونو کې. په دې خاطر باندې چې کله روژه فرض کیږي، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم ويروجوني سي خبيوي، ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر. كتوك مريض يا مسافر ذاك ولي شي روجه اخرى او بيا نور قزيرا ولي رازو. اول موضوع هذا شي يو زنانه ما هوار بماري لريدا يوم مريستيرا. جمهور فقهاء بلا اختلاف بدي نظر دي شي د مريستيا بحالت كي طهارت بحالت كي ندا روژه نشینی بی که هغه ماهواره بیماری ده او که د ماشوم د پیدایش نه پس نفاس د وینې جریان دی. په دې دواړو حالت کې دا چې فزیکي لحاظ سره کمزوري لري او څه لري څه لري دا په خپل ځای، خو طهارت هم نشته. نو په دې خاطر باندې روژه نشینی بی، مون نشي کولی، تلاوت د قرآن نشي کولی، جماع او همبستري نشي کولی. نو چې نشي کولی، اسلامي شریعت عاطفه او مرحمت، فضل او مهرباني داده چې دوی سره احسان او ښېګڼه وکړه او د دوی نه د روژې فرضیت ساقط کړه. خو کله چې د روژې میاشت ووته او بیا وروسته دوی ته فرصت او چانس په لاس ورغی، نو په هغه وخت کې به دوی د دې روژې قضیې راوړي. نفس مثال چې د حبله د دغه مریض د ماهوارې مریضې دی یا د ماشوم د پیدایش نه پسته مریضې دی، اکثره فقها په دې باندې تی ورکوونکي مور او هغه مور چې حمل یې په خېټه دی دا هم قياس كي. خو يو سي حديث النبي عليه السلام بل هم نقل لي إن الله وضع عن المسافر الصوم وشطر الصلاة. الله مسافر تا روجة ماف كري أو نيم منز تلو ركاتي منز نيم ورطة ماف تي دوركات، وعن الحبلة والمرضع الصوم أو بار بردار زنانة چه ما شومي بخيطة دي أو يا مرضع تي وركون كي زنانة دي تي يوازي روجة ماف كري دي. شيخ ابن باز رحمه الله او جمهور فقهاء وسني معاصر او متقدمين په دې نظر دي، هغه مور چې په خېټه کې ماشوم دي او یې ماشوم تیته پروت دی او تی ورکوي، د دې روژې په نیولو یا دې مور ته نقصان وي او یې دې ماشوم ته نقصان وي، فزیکي لحاظ سره یا رواني لحاظ سره، او دوی روژه نیسي دوی ګناهګار دي، دوی به روژه نه نیسي. وجب عليهم الفطر یا وجب لهم الفطر، واجب او لازم دي دغه میندو ته چې روژه وخوري او په دې ځای باندې نوره بیا قضایي راوړي. ولی یرید الله بكم اليسرا، ځکه الله غواړي چې اسانی اسلامي امت ته وړاندې کړي او اسلامي شریعت د خلکو ته د اسانۍ پیغام ولري. نبی علیه السلام په اکثره مواردو کې صحابو ته وایي یسرا ولا تعسرا وبشرا ولا تنفرا، د اسانۍ پیغام عام کړي، د نفرت نه. اسلام داسې معرفي کوي چې یوازې ستاسو د کور او ستاسو د قوم او ستاسو د وطن دپاره نه، نړیوال دین دی، د ټولې نړۍ خلک پکې خپل ځان وګوري او ځای شي پکې. نو هغه زنانه چې ماشوم په خېټه کې دی حمل لري او یا دا دی چې ماشوم یې تیته پروت دی، یا دې ته روژه نیول نقصان رکوي یا ضعیفي او کمزوري زیاتیږي او یا دې ماشوم ته دا په شکل د هغه مریض دی چې ومن کان منکم مریضا، نو مریض چون روژه نیول یا د مریضیه زیاتی او یا جوړوالي کې تاخیر راځي، نو د څه د دغه مور چې ماشوم په خېټه کې دی یا ضعیفي زیاتیږي، یا ماشوم په نس کې هغه مریض زیاتیږي یا مریض کیږي، یا یې نشونما کې تاخیر راځي. همدا چې د تی ورکوونکي ماشوم یا په نشونما کې تاخیر راځي، څه معنی شو دی کمیږي، غذایي کمیږي، او یا دا دی چې هغه د نشونما را څه کې چې ضعیفيږي کمزوريږي، په دواړو حالت کې دغه مور به روژه خوري او د دې په بدل کې به بیا بله روژه قضایي راوړي. یو ورور پوښتنه کړې وه، وایي مثلا کېدای شي د تخصص ازموینې مخته راشي او دا ډېرې مهمې ازموینې دي، آیا کولی شم د دې ازموینو کې د بریالیتوب لپاره
از روژه وخورم ځکه کورنۍ مې راته وایي چې روژه وخوره تر څو کامیاب شي او ځینې وختونه بیا ځینې کورنۍ ځینې ماشومان هم مجبوروي چې روژه پې په کار نه ده روژه دې ونیسي په دغه اړه غواړم یو عامه پوهاوی وشي اصلا اسلام او د شریعت احکام چې دي د ټولو زمانو د ټولو وختونو سره سازګار دي خو ځینې وخت کې خپل ضوابط او قواعد لري چې د دې چوکاټ نه نوځي یو د دې نه هغه اعذار چې روژه خوړلی شي کوم خلک معذور ګڼلی شي لکه حامله مور م ویله بربرداره او یا دا ده چې د دې سره تی ورکوونکي مور ده یا هغه څوک دی چې روژه نیول سره ضعف او کمزوري پرې راځي روژه یې نه ویني شي بوډا دی شیخ فانی نارینه یا خزینه یا مزمن مریض دی چې همیشه د ګردو یا د بل د معدې تکلیف لري روژه نیولو سره بیخي د کار پرېوځي اسلامي شریعت دې دپاره د فدیې حکم کوي یا د قضا حکم کوي او خپل هغه چوکاټ لري خو یو څوک د امتحان دپاره دا عذر ځان دپاره پیش کوي چې مخکې مې امتحان دی نو که زه روژه ونخورم د امتحان دپاره سه امادګي نشم نیولی نو که امتحان دی د ورځې د شپې امادګي ونیسه او د ورځې راحت شه او که د شپې خو د شپې خو هسې امتحان کوم ستونزه او مشکل نه لري په دې موضوع کې د سعودي ټول فقها معاصر وس فقهاني سابقه د مصر ټول فقها په یو خله باندې دي چې امتحان په اعذار مبیحه د فطر د رمضان د پاره نه دي چې د رمضان فرضي روژه دي د امتحان د وجه نه وخوړل شي ځکه د امتحان د پاره بدیل لار ده او دا په هغه څه کې چې مبیح اعذار دي په دې کې نه دي ځکه د شپې د پاره کول شي زیاته مطالعه وکړي د ورځې زیاته مطالعه ونه کړي یو سړی وي څلور ساعته شپږ ساعته زه په امتحان صحنه کې مو په ذهن باندې فشار راځي نو دا خو یو څوک ځان د پاره ځان ته پاره باندې کوي خو اسلامي چوکاټ هغه بیا چې دی هغه د پاره تعدیلیږي نه او تغییرېږي نه کور دی ودان سلامت یو خبره بلا استاد شکیب جان چې دلته عام فقها او په دې بحث کې چې د امتحاناتو د پاره خپل کیږي او کنا ویل چې نه خپل کیږي هغه ولات الامور یا هغه د مدارس او مشران د پونتونو مشران یا وزارتون ته سپارښتنه کړي که شرط د سي حالت یو د سي ملکونه چې هغه ګرم ملکونه وي او به فشار په دې امتحان ورکون کې معنی زیات راځي هغه ته توصیه ده چې د امتحان نو د روزینه مخ کی او یې رستو کی او یا که شرط زمينه برابر وي د ماخام نه پسته د امتحان وخت ول دغه کی شي هم خوراک شي هم څښاک شي او هغه د پاره یو نشاط او بیداری موجود دی جنتیکا من ژوند دی اوسې د مخلو د مین اورسته د خبرونې دریمه برخه د قاری صاحب محمد حلیم رحیمی سره د چي د صحابه او خپل کیسې به تم سلامونه خیر اخلاص د خبرونه دریمه برخه ده او په دې خبرونه کې را سره قاری صاحب محمد حلیم رحیمی ده چې خیصه د صحابه او خپل کې سی براته کوي مولوی صاحب قاری صاحب په بخنه خیر اخلاص تلی مشي مننه ډیره مننه ډاکټر صاحب شکیب جان نحمده ونصلي علی رسوله الکریم ډاکټر صاحب شکیب جان دا روزه صرف دا نه ده چې لخړلو لڅخک او لنورو شیانو دی ډډه کړی مثلا لکوروالي څخه لنځیکت څخه دی ډډه کړی نور سينو هرڅ په مخه درتلو هغه کوي کدي غیبت کول کدي په چا باندې تور لگاوو کدي جنگ کول کدي خکنځل کول کدي هر فساد کاوه کدي هر منافقت کاوه کدي هر بد خو تر سره کاوه نور نو بس تا روزه ده دا سي روزه هیڅ په درد نه خوري روژه هغه روژه حقيقي رښتینی او واقعي روژه ده چې واقعا تا له ټولو منکراتو نه ځان ساتلی وي پوره په تقوا کې اوسېدلی وي پوره زهد اختیار کړی له خدای نه وېرېدلی او له بدو کارونو له ټولو بدو کړنو چې موږ منع شوي یو شریعت موږ منع کړی دی له هغو نه باید چې موږ مکمل اجتناب او ډډه کړې نو بیا هغه روژه د قبلېدو وړ ده او هغه روژه تا ته د تا د دنیا او د تا د آخرت د نجات لامل ګرځي او هغه بیا الصیام جنه هغه بیا واقعا یو ډال ستا لپاره نو په دې اړه به
خان نو پروژه کې باید همدردی ولري، احساس ولري، د مشرانو احترام ولري، په کشرانو باندې مکمل شفقت ترحم ولري، په نیکیو کې باید چې یو له بله سبقت ولري، پیشی ولري. یعنی همیشه په دې کوشش کې، خصوصا د روژې مبارک په میاشت کې، باید چې ته په دې کوښښ کې واوسېږي چې زه په نیکو کړنو، په نیکو اعمالو کې له بل خپل ورور نه سبقت ترلاسه کړم، نو دې ته بیا وایي روژه. په دې اړه به زه دا ووایم چې رابش لومړی د حضرت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه زهد تقوا ته. حضرت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه څوک؟ حضرت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه د اسلام لومړنی خلیفه و. اړی بخت په باغ کې ګوري یو مرغه ده. هغه مرغه ته یې وویل چې څومره خوشبخته یې، له تا نه به بیا نه حساب وي نه به کتاب وي، خوري څښي د ونو سیورو ته ګرځي په داسې حال کې چې له تا نه به نه کتاب وي او نه به حساب وي او نه به له تا نه خدای تعالی پوښتنه کوي. ای کاش ابوبکر هم ستا په څیر وای، په داسې حال کې چې ما درته وویل چې دی له انبیاو نه راوروسته بهترین غوره انسان په بشریت او په انسانیت کې، له آدمه تر دې دمه، بیا له دې دمه تر قیامته پورې به داسې کس بیا څوک نه وي. دا هغه شخصیت و، خو باوجود د هغه له دې ټولو امتیازاتو سره سره له خدای تعالی نه دومره ویرېدو. یو ورځ یو صحابي و، هغه قصه کوي چې یو ورځ ما له حضرت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه سره په یوه موضوع باندې داسې لفظي شخړه غوندې راغله، یوه دعوه غوندې راغله. نو په دې جریان کې حضرت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه ماته یو څه تنده خبره وکړه، چې هغه تنده خبره د دې لامل شوه چې زه یو څه ناراحته شم او خفه شم. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دستي په ما باندې پوسو، چې ربیعه اسلمي لما نه خفه سو په دې خبره باندې، په دا تنده خبره یو څه راچې خفه ده. نو دستي ورته وویل، ای ربیعه، د خدای په لحاظ بیرته دا کومه خبره چې ما درته کړې دغه بیرته ماته کوې؟ خو هغه انکار وکړو چې ولې زه په هیڅ صورت کې نه کوم. بیا یې ورته وویل، خو تاکیدن یې څو ځلې ورته وویل چې ګوره ربیعه، کومه خبره چې ما تا ته وکړه، تنده خبره، هغه ما ته وکړه تر څو یو شان دې سو، او ستا خپله بدله له ما نه اخیسته یې، ما زړه صبر نه راکوي، راته ووایه. نو هغه هر څونه تاکید کول، هغه انکار کول چې نه وایم. نو حضرت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه ورته وویل چې که چیرې ته دا خبره ما ته نه کوې، نو زه مجبوره یم چې ولاړ سم رحمت للعالمین من صلی الله تعالی علیه و صحبه و سلم ته شکایت وکړه. دقیق قریص په بخنی ام دغه کیسه په راتلونکو خبرونه کې ان شاء الله یک په ټوله کې خلاصه راته وایست. و نو په دې د جریان کې د یوې قبیله خلک راغلو، نو هغه ویل چې عجبه خبره ده، ملامت هم په خپل صدیق اکبر ده او شکایت هم برعکس دی کوي. ده ورته وویل، د ربیعه بن اسلمي صحابي ورته وویل چې تاسو دا نه پیژنئ چې څوک ده؟ دا صدیق اکبر ده، که چیرې دی له ما نه خفه شي، د خدای محبوب له ما نه خفه ده، که د خدای محبوب له ما نه خفه شي، خپل خدای له ما نه خفه ده، نو چې کله خدای له ما نه خفه سو، نو د ما په هلاکت کې، د ما په نابودۍ کې نور څه شک سته؟ بیا چې کله ورغی نبی علیه الصلات وسلام ور وغوښت، ورته ویې ویل چې ښه کار دې کړی ده، ښه ده چې دا خبره دوباره تا نه ده ورته کړې، اما دونه ورته ووایه چې ای ابابکره، ما د خدای په رضا ته بخلی یې. نو هغه هم ورته وویل چې د خدای لپاره ما ته بخلی. جزاک الله کور ودان. ډیره مهم موضوع په ټوله کې، د دې دوه کیسونه مو یو غټ پیغام دا زده کړه چې کوشش وکړئ چې همیشه صبوره او بارحمه اوسئ، په ځانګړي ډول په روژه کې. خپرونه همدلته پای ته رسوو، تر بیا بلې خپرونې مو الله مل خیر چاره.